په لرې ختیځ کې یو امپراتور اوسېده. کله چې هغه بوډا شو پوه شو چې د ژوند ډیوه یې د مړه کېدو په حال کې ده، نو پرېکړه یې وکړه چې خپل ځایناستی وټاکي. خو هغه د خپلو مرستیالانو او یا اولادونو پر ځای یوه بېسارې لاره غوره کړه. هغه یوه ورځ د سلطنت ټول ځوانان راوغوښتل. امپراتور وویل د دې وخت دی چې له واک څخه ګوښه شم او راتلونکی امپراتور وټاکم. پرېکړه مې کړې ده چې له تاسو څخه یو وټاکم. زه نن تاسو هر یو ته یو تخم درکوم، یو ځانګړی تخم. زه غواړم تاسو دا تخم وکاروئ، اوبه یې کړئ، پوره یو کال وروسته د هغه څه سره چې له دغه تخم نه مو شنې کړي وي بېرته ما ته راشئ. زه به ستاسو د بوټو په اړه قضاوت وکړم او هغه څوک چې زه یې خوښوم د سلطنت راتلونکی امپراتور به وي. په هغه ورځ د لینګ په نوم یو هلک هم هلته و او د نورو په څېر یو تخم ترلاسه کړ. هغه په ډېرې لیوالتیا سره کور ته لاړ او خپله ټوله کیسه یې ټکي په ټکي مور ته وکړه. مور یې ورسره د خاورې او ګلدان په برابرولو کې مرسته وکړه. لینګ تخم وکره او په ډېر دقت سره یې اوبه کاوه. هر ورځ به یې کتل چې آیا تخم شین شوی دی او که نه. له 3 اونیو وروسته نورو ځوانانو د خپلو هغو بوټو په اړه خبرې کولې چې ورو ورو له خاورو راوتل. خو لینګ به چې هر څومره خپل ګلدان ته کتل هیڅ هم نه و پکې شنه شوي. 3 اونۍ، 4 اونۍ، 5 اونۍ تېرې شوې، خو پایله هماغه وه. نورو ټولو د خپلو دنګو بوټو په اړه خبرې کولې، خو لینګ هیڅ نه لرل او د ماتې احساس یې کوه. یوه ورځ لینګ خپل خالي ګلدان په غېږ کې نیولی و او دا سندره یې کوله. Oh, sky so high, hear my cry, let my dreams take wing and fly. 6 میاشتې تېرې شوې، خو د لینګ په ګلدان کې لا هم څه نه و راټوکېدلي. هغه فکر کاوه چې شاید تخم یې خراب کړی او وژلی وي. په داسې حال کې چې نورو ځوانانو ونې او ښکلي بوټي لرل، خو د هغه ګلدان خالي و. لینګ خپلو ملګرو ته هیڅ ونه ویل او یوازې د خپل تخم شنه کېدو ته منتظر و. بالاخره کال پوره شو او د سلطنت ټولو ځوانانو خپل بوټي د امپراتور د لیدنې لپاره راوړل. لینګ خپلې مور ته وویل چې دی د خالي ګلدان سره نه ځي، خو مور یې ټینګار وکړ چې باید لاړ شي او د هغه څه په اړه چې پېښ شوي دي رښتینی واوسي. لینګ که څه هم سخت اندېښمن و، خو د مور خبره یې ومنله او خپل خالي ګلدان یې ماڼۍ ته یووړ. کله چې لینګ ماڼۍ ته ورسېد، د نورو ځوانانو بوټو او د هغه ښکلا ته حیران شو. هر یو په بېلابېلو رنګونو او بڼو کې و. لینګ خپل خالي ګلدان په ځمکه کېښود او ټولو ماشومانو پرې وخندل. 2 نجونې رامخته شوې او په ډېر مسخرو ډول سره یې ورته وویل ښه هڅه وه ځوان کیه. کله چې امپراتور راغی، په تالار کې یې شاوخوا وکتل او ځوانانو ته یې ښه راغلاست ووایه. لینګ هڅه کوله چې د تالار په وروستیو کې ځان پټ کړي. امپراتور وویل واه واه، تاسو څومره عالي بوټي، ونې او ګلان روزلي دي. نن به ستاسو له منځه یو ته د امپراتور په توګه وټاکل شي. ناڅاپه د امپراتور سترګې په لینګ ولګېدې چې د خپل خالي ګلدان سره په شا کې ولاړ و. هغه ساتونکي ته امر وکړ چې لینګ مخې ته راولي. لینګ سخت ویرېدلی و او په زړه کې ویل امپراتور پوه شو چې زه ناکام شوی یم، شاید ما ووژني. کله چې لینګ مخې ته ورغی، امپراتور یې نوم وپوښت. هغه په ډېر ډار سره ځواب ورکړ زما نوم لینګ دی.
نورو ماشومانو پرې ملنډې وهلې او خندل یې. امپراتور له ټولو غوښتنه وکړه چې چوپ شي. هغه لینګ ته وکتل او اعلان یې وکړ. خپل نوی امپراتور وپېژنئ. د هغه نوم لینګ دی. لینګ په خپلو غوږو باور نشو کولی. هغه چې آن یو بوټی یې هم نه و شین کړی، څنګه امپراتور کیدای شي؟ امپراتور وویل یو کال وړاندې ما هر یو ته یو تخم درکړ. ما درته ویلي و چې ویې کرئ او اوبه یې کړئ، بیرته ما ته راشئ. خو حقیقت دا دی چې ما تاسو ته ایښودلي تخمونه درکړي وو چې هیڅکله نه شنه کیږي. تاسو ټولو له لینګ پرته ما ته ونې او ګلان راوړل. کله چې تاسو پوه شوئ چې تخم نه کیږي، نو زما د تخم پر ځای مو بل تخم وکړ. یوازې لینګ هغه زړورتیا او رښتینولي لرله چې زما ورکړل شوی تخم یې په خالي ګلدان کې بیرته ماته راوړ. ځکه نو همدا دی چې د نوي امپراتور کېدو وړتیا لري. پر تاسو لازمه ده چې رښتیا ووایاست، ځکه رښتیا ویل نیکیو ته لارښوونه کوي او یقینا چې نیکي جنت ته لارښوونه کوي. صحیح البخاري.